د خولې د بد بوی علاج چینل در سره سبسکرایب مګ در سره فالو کړئ. د معدې له وجې د معدې امراض لکه جړ، ترخي اوبه خولې ته راتګ یا مړۍ نه تېرېدل یا غذایي توکي په معده ودرېدل. باید نرم خوراک شروع کړو او په دوامداره توګه هر وخت له ډوډۍ وروسته 2 ګیلاسه ګرمې اوبه وڅښو. دغه د دې سبب ګرځي چې د معدې د تیزابیت کمښت هم سبب کېږي او دوهم غذایي توکي چې په مرۍ کې پاتې وي هغه ښکته کوي. غوړ خوراک کم کړو او ترخه او تروه لکه اچار، چکني، مرچک د دې خوراکونه کم کړو. انرژي باب لکه پیپسي څښاک هم کم کړو. دوهم د ستوني له سببه چې کوم د خولې بد بوی پیدا کېږي په دوامداره توګه باید ګرمې اوبه او مالګه غلغله شي د ورځې 2 وخته یا سهار او ماښام. دریم د پوزې له امله دوامداره زکام باید تداوي شي. وخت په وخت پوزه باید پرېمینځل شي او پوزه خلاصه شي. دریم د غاښونو او خولې له امله بعد له ډوډۍ باید خوله پرېمینځل شي. بعد له ډوډۍ باید غاښونه پرېمینځل شي. ژبه هم ورسره په برس ووهل شي او پاکه شي. د غاښونو منځونه له غذایي توکو باید پاک شي. که چېرته په دغې سره بوی ورک نسي، د دوایي تداوی لپاره چینل سبسکرایب او موږ در سره فالو کړئ.